او د زما سره بدی شکل کې واده او کوچیتو واده او کاو زبتا له فلټ سوال له 100 فوټ ازمکا زما په مہر کې د دبل خزه د شپک بچی دی او هغه بچی چې دی د ماتوی چې هغه له کور لیکل دی پښتام کې او ته چې دی طالب زدا فلټ سوال له 100 فوټ ازمکا یو توله کاله توله یو توله مہر ما دیلا چې دی ما دی لیکل او مون مولا هغه یو مہر نکاح نامه کې ورکړای دی او لور د کور ټک پک سامانو یو لک روپۍ دا ولما نغدي ورکړی دی او لور د کور سامانو هغه ول ټول کړو بیا چې دی دغه کور کې چې دی ما ول په قمبر کې چې دی کور ونیو دلته دی کې کیس داخل کړي ما د نن نه فقې کیس داخل کو سه په خوشي کور کې وګی تګ زما دی په هغه خدای قسم ما دی په موجوده وخت کې خدای د دې دریو زامنو نه د ایمان اخلاص کې چې مونږ په نار روجي نیولې دي د زمانه د روجي په دغه او په د روجي په لسمه د زمانه تله دي بیا ونه شو زه مجبور شوم چې خو په مخه تختی او دا کور ما و هي او ټکای او تختی د کوي بیا ما دغه کو د کیس می داخل کو پاغي بوجود دی راغې د تانی سره ځان جوړ کو د به ما توی پاغه وخت کې بوي چې کله د زما سره چې تانه در سره روغې نو عيش کوه کېش تاخير او بس چې تانه در سره روغې اته میسج دا ما سردار میسج په دې موبایل کې دا پروت دی دا میسج وګورئ جی چې دې میسج کې چې دې ما تر اورېګل وې زتلې ما عمرې لا او جې تلې و پېنډای کې بدی زګونی کې چې دې ګرځې دا او بیا چې دې سورې باتي او هغه کوټه چې دې دغه کوټه جرندی وایلی کوټه جرندی وایلی او وې زتلې ما عمرې لا ما سردا میسج دار پروت دی نو بیا چې دې هغه بچی چې کوم هغه غیر اورېګل او دا کور نه چې دې کوم سامان ولما کړو اغه سامان کلی والا ټول گوادی کلی والا چې کم دی اغه گوادی خپل فیملی کوټ کې دی راغه د تانی سره ځان جوړ کو ځان جوړ کو او راغه په فیملی کوټ کې می داوا د کیس چلیدو او زما کور جنندی وری بلې ماګلی کې مکان ځان سره کو کړی نور کوله جندی سی چو ور سره د سی چو ته سې اختیار دی چې فیملی کوټ کې زما کیس چلیږي او زه تلو ما واده د ملي جیله د مرخوند ورارو دا وګره ملي جیله تلم دی راغه او ډینې راوستو چې څه سامان په دغه سامان کې زما د مرخوند پینځه تولې کالې وته دې بچو لما یتیمانانو لې خو دی په دې کې زما ما سره گاډ ما 3 لک روپۍ وی اگر نه وتی دي په دې کې چې د کور شتام دی د مړ خاون اگر نه وته دي او سړی هر څه زما نه په پم لیکوټ کې وس تانی ته زم تانی سې چو ما ته محمد اقبال وی ز په لوړو دی و هم زما کې لکم پلار پسې دي زی لاړه شه ماري په دې کور کې پرې خودل او پرې خودل لور سامان چې دی غي ملک آباد ته وړل ټول کلی والا گواهی دي بیا چې دغه نه باز جی ما ته پته ولګی دا کومریل نن تلې دا پندې دا بدیز ګونه ګرځي دوستانو ما وزولګی ما دله ما طلاق ورکړل ما پرې خو دی چې پرې خو دا دی چې دی لګی دی په عدالت کې کیس داخل کړو دی دا پاره چې ما زما مہر او زما سامان او دا مال راکی مہر او سامان دا پاره دی کیس داخل کړی دا غي دا پاسه چې دی جی ما زو هغه عدالت یو خبر هغه کته نه وزوم چې صاحب عدالت فیصله وکړه ما ته منزور ده چې ما خو له طلاق ورکړلې چې عدالت څه فیصله وکړه هغې ته زه تابعدارم هغې د پاسه چې دی جی لکه زه په شرمولم ځای پرېښودی نه یم کله چې دی ډی پی او له ځي کله اے سی له ځي کله یو له ځي کله بل له ځي او زه به تا وایي شرموم بس دغه شرم پسې پسې ده 500 پیری سوکتی اسین روزانه 15 سپاری قرآن پاک په ورځ د قیامت په عمران خان او څه نوم یې نوم یې شوې چیف اف جسټس د ته زمام دا درخواست او د خوده او د قران په خاطر او د دی عالمانو دی په قرانونو سپسینو کې نه نواتی دی راوړی دی که سچل زما سره بل ورځی خزه پچاړه واله اوري او د دې پولیسو لاس ور سره بدی چې څنګه عدالت ته چاړه دا برس نه بار نشو ایسته څنګه چاړه نه وته نو دا اوس ما ته غوړي خاتونه را غورځيږي چې کو د کیستي واپس واله کوړه دی ګرنیټ گزارم یو شو کمال سې چلو شو زما به دا ډی پی او زی مواري اس اس پی به زما زی مواري عدالت په می ادا تانه دا تانه په ما تانی په طلاق هم کړم تانه یې سړی مال طلاق نه دی راکړی تانه یو چې مال ارسې واغستو او په مہر قبضه لګول لسې به زما د سوال لس او پټ از مکه د پاغي باندې قبضه لګولې ده دا د دې سړي د نوم ته لا زمانوم ګل سبا د عزت دي سواتو سیدونکو ما وزه ریایش می په ملک آباد کې دي او د دې سړي نوم چې دی د بلود دغه د دیر دی او د درې دغه دیر او ملیزیا دی او په بلوګرام کې اوسیدونکو دی د پلار نوم صدبر آباد محلي یادیږي او ما نومي نومي عمر فاروق ته نومي عمر فاروق ته د منډای نومي شاتار ورته وي شاتار منډای ورته وي دغه نوم دی د عمر فاروق او د زما سر بلوګرام اوسیدونکو دی جی او د زما سره بدی شکل کې واده او کوچیتو واده او کاو زبتا له فلټ سوال له 100 فوټ ازمکا زما په مہر کې د دبل خزه د شپک بچی دی او هغه بچی چې دی د ماتوی چې هغه له کور لیکل دی پښتام کې او ته چې دی طالب زدا فلټ سوال له 100 فوټ ازمکا یو توله کاله توله کاله ما تر رسیدلې خو ما وکیلانو لورکو او دا باقی چې دی د ازمکا د زما ته شټام میلاو شو
بیا د ما سره افته پس دی روغ د افتې نه پس د ما ته ووي چې ته د مړ خاوند دا کور د دې یتیمانانو دا زما د بل خاوند بچي دي د ده نه زمانه صرف د واده په افته پس د ما ته وي چې دا کور ما له راکړه ما نه ورکوو دا ټال مټول شروع بیا د زما سره ان تر دې چې وتښتېدو بیا راغی بیا په دوباره زما غاښونه مات شو زه امبولانس کې په بېهوشه حالات کې ویوړم او بیا د بېهوشه حالات نه بیا تاڼۍ ته رالم تاڼۍ کې اف آی آر بده باندې کټ نه شو تاڼۍ سره رپورټ پروت و او ماسپوتن له بیا ته محمد اقبال سچو دی د ده نوم چې دی دی د دغه د کابل دی یو چې اوس ایاز بدل شو کمیشن هغه هم بدل کړو نو بیا هغه اف آی آر چې کله ما په ملکوټ کې دعوه داخله وله هغه دعوه چې ما داخله کړه او هغه ما ورته وي ته راکړه د کوم چې دا رپورټ دی د تاڼۍ د غاښونو مات غاښونه مې مات شوي دي هغه د غواکو پټې کورای نه کوي زموږ نه ورک شوی دی هغه دوکې وکړه بیا په فیملی کوټ کې ما دې زمانه تښتېدلی و د وی کیس داخل کړه چې ما د نن نه پخې کیس داخل کړو صحیح به زه په خوشي کور کې وږي تږي زما دې په هغه خدای قسم ما دې په موجوده وخت کې خدای د دې درېو زامنو نه د ایمان خلاصې کړي چې موږ په ناره روجې نیولې دي دې زمانه د روجې په دغه او په د روجې په لسمه دې زمانه تللی دی بیا ونه شو زه مجبوره شوم چې دی خو په مخه تښتي او دا کوره ما وهي او ټکۍ او تښتېده کوي بیا ما دغه وکړو د چې کیس مې داخل کړو په هغې بوجود دی راغی د تاڼۍ سره یې ځان جوړ کړو ده به ما ته وي په هغه وخت کې به وي چې کله دې زما سره چې تاڼه در سره روغی نو عیش کوه کیش تاخیر او بس چې تاڼه در سره روغی ما ته پته ولې ما به یې دا دې څه وایي مه کوه زه به در باندې رپورټ وکړم یا به څه وکړم قلار شه دا خبر به عدالت ته وځي زمانه دا کور مه غواړه دا د دې یتیمانانو دی زه په قرآن باندې پوه وم ما په اردو کې ترجمه د ټکي ټکي د پښتو کې مې کړې اوس مې په انګلیش کې شروع کړې د څلورمه درجه علم کې وم ټول ژوند مې په دې دین کې ووتو مې دا ماسومانان دي ورځ د قیامت په ماته سوی دا د دې کور دی د 500 لک روپو ته د دینه قلار شه دا مغوړه تا ما سره د دې وی او د قشان تی راته وی لا اله الا الله محمد رسول الله کلمه ما په دروغ ویلو د قشان راته وی چې ما ته د دې مال د پاره غستی بس ما ته پته ولګی دا بیا چې د دې یو شو کمال سي چلو شو زما به دا ډي پي او زي مواري اس اس پي به زما زي مواري عدالت پمي ادا تاڼه دا تاڼه پي ما تاڼي پي طلاق هم کړم تاڼه وي سړې مال طلاق نه دي راکړي تاڼه یو چې مال ارسي واغستو او په مهري قبضه لګول لسې به زما د سوال لسو پټه زمکه د پاغي باندې قبضه لګولې دا یعنی صرف ما ته بي عزتي میلو شو چې د زما سره بي عزتي زما وکړه حياې لوټ کړ زما مال لوټ کړ سړې وسه عيش کوي پولیس ور سره خ او غپ او غولاړ دي خام په دغه بالکل زما پر یاد یو زه کې نه قبليږي بالکل زه جاړم د شپې ختمونه کوم په دویم ورځ پران ختمیږي 1500 پیری سو 83 ختمیږي د ختمونو باران دی ځان می بیګز مکو زمکو لره چولې دی بیګا می ځان زمکو زمکو لپ د شپې د تعجب سوال کوم بچو ته هم سوال کوه پران د اوخ کوډه کی زم ما په ورځ د قیامت عمران خان هم زم واري زم ما په ورځ د قیامت زکه زم ما غاخونه مات شو اغه په 107 کې واچولې شو مال د مرګ دم کې نه هر صدا به ټوله 107 ابل ورځ مال د مرګ دم کې را کړ د بیا 107 تی غاخونه می مات شو په بیهوش حالات کې لړم په بیوشي سچو په 107 کې سړی چولې ایسی ور سرم دی هغه ور سرم دی قد قشان زما په عدالت سیمواري په یو ځکه هر در لتلی ما او اف آی آر سچو ور سر تاریخ په تاریخ دا تاڼه ور سرم تاڼه رای بامات سواتو سه به تاڼي خرڅ شي وي دي تاڼي خرڅ شي وي دي تاڼه کې چې اف آی آر نه کټ کیږي نو بل یو ځکه او سړی ما ته وي چې سب دي سپرین کورټ ته هم څوک د کمی بوزي نو په ما اف آی آر نشي کټ کیږي نو سړی پیسې چلی پولیس باقې د پیسې خوري انسان ته نه ګوري چې انسان قیمتي دی ژوند قیمتي دی دنیا بادشاهانو نه تخپل کړي د دې لګو پیسو د پاره ولې د انسان تباہي کوي ورکو ولا دا غنه پس دی بیا دې چې دی ما غلط تر تل را تلی وو یو زه ته بل زه ته ډیر یو علیم دی وز علیم ما ټک چې دی علیم نه د سید دودری آیتونې زد ګړي دی یو سړی وی چې علیم دا زاره خبرې زمواریم علیم نه دی او صرف یو سو حدیث او دای یاد کړي دی واغې باندې دوکه کوي او دا خپل بچی چې دی هغه بیا دوباره کړګا هغه بچی ما قبول کړل او هغه د پاسه چې دی لکه دی هغه خپل حرکتونه نه قلارې ده ما زه ولې ګنده هغه کور می ولا هغه کور چې دی هغه می بیا کسان ما تیرو مې دی کور کې غزه بدین شم چې دی دوباره جوړ ټول خلې دی او جره دا کم زه ولې ګنده ما هغه کور می پرې خو بل کور می ولا پشپک زو روبې کوي باندې ونیو اول تم چې دی کډا ویوړا الته چې کله کډا ویوړا جی بس هغه بم چې هغه ځکه چې روزه او پایږي چې دی لکه او بار ته وته ډېر قسمه قسم چې دی غلط طرف ته به ګرځېده را ګرځېده نو بیا چې دی هغه ما چې دی هغې سره چې دی ما ورته لکه دې خبرونه لګه دا خو ما هېڅ په دې وجه کړي چې عالم یې خو دا عالم هېڅ دغه پکې نشته جی او هغې چې دی بیا ما ته میسج دا ما سرداره میسج په دې موبایل کې دا دی پروت دی دا میسج وګوره جی چې دې میسج کې چې دی ما ته راولېږل وې زه تلې ما عمرې لا او جی تلی وو پینډای کې وبدی زګونی کې جدي ګرځیدا په مایم رپورٹ کړي دوباره درې دا
دغه دی دا پایل دی په خوري باندې او په ما باندې رپورٹ کړي خپل خوره او بیا چې دغه نه پسی چې دی په دې منګورې تانه کې چې دی رپورٹ کوو منګورې تانه ولا زره وختمه الته چې دی منګورې تانه کې وی وی دې سړي چې دی خطی لیکلی او په خپل او زه په زما تعلیم هم نشته چې دومره اوغ چې دی لکه خطی لیکلی چې یاره دا زما کور د بم دی او بمان دی او زما کور او لځه او زما سره دا کوي زما سره دا کوي نو دوستانو وی او ټول دنیا دی چې ما سره ظلم کوي ما دې د پاره دا کړی چې زه په دې باندې ساده رو ګرځوم او علی ما دا زه په مدرسه سبقونه او ماشومان او دا بچی دی دلدار خزی د دې ریکارډ دی خلک وګوري چې دوستانو دې ریکارډ دی وګوري چې درې څلور خوندان دی لور کړلی او هغه پرې خو دی هغه پیسې او دا غستی پرې خو دی او زما ریکارډ دی وګوري چې یاره زه سکو او ما سکړی نو دوستانو دې خبرو چې دی حکومت چې دی اگر حکومت چې دی هغه لون نه دی چې دوستانو چې دی لکه یو سړی به چې دی داسې غلط کارونه کوي او هغه به پرېږدي او نه چې دی تاڼۍ والا زما رشتہ داری دی نه چې دی زما عدالت زما خپل دی او نه چې دی زما منګورې تاڼۍ والا خپل دی چې زه ټولې تاڼۍ زما خپل دي زما دپاره به خبره کوي او د بل عدالت خو چې دی هغه د ټولو دپاره دی چې څه فیصله عدالت وکړه نه هغه موږ د منظور ده ما خو دې له طلاق ورکړلی طلاق خو د پاسه خو چې دی نه زما دا ښځه کېدی شي او نه زما ښځه ده